د کابل ولایت دوهمې امنیتي حوزې منصوبینو یو تن د موټرو غل نیولی. د یادې حوزې د جنایي څېړنو آمر د نیول شوي غله په اړه داسې وایي. کابل امنیه قمندانۍ مربوط د دوهمې امنیتي حوزې زړورو مجاهدینو یو لړ کشفي عملیات درلودو. د یادو کشفي عملیاتو په ترڅ کې یو کس غل د غلو له بانډ څخه ونیول سو. په داسې حال کې چې د یو هیوادوال موټر غلا کول او هغه یې نامعلومه ځای ته انتقالول گرفتار سو. یاد کس د دوهمې حوزې مربوط دانینل سیمې څخه کارتې پروان سیمې څخه تقریبا 11 موټر په سرقت باندې وړي غلا کړي دي. دی په یو بانډ کې کار کوي چې هغه بانډ 6 کسان لري. د 6 کسانو څخه یې د 3 کسانو هویت تر اوسه پورې موږ کشف کړی ده او 3 کسان چې تر اوسه پورې هویت افشا نشته. زموږ کشفي او افراطي منابع فسي دي هغه به انشاءالله گرفتار سي او هغه موټر چې هغه غلا کول سي اوس مجاهدینو ته په لاس راغلی ده هغه به بیرته رسما هغه خپل اصلي مالک ته وسپارل سي. بل ورته بیا نیول شوی غل له خپلو کړنو پښیمانه دی او د عدلي ادارو څخه د عفو غوښتنه کوي. ما د سایه حوزې د سایه بهارستان د موټر سرقت موٹر 3 نفر بودیم که وحید نام بود، عزیز نام بود، ما بودم. سرقت میکردیم موتر ما را بالفعل گرفتار کرده. 2 نفر ما فرار کرده. در بیروبار یکی ما گرفتار شده. لمقا وقتی که ما این کار میکنیم ما تقریبا 10 موتر سرقت کردیم از سایه همو کارتی پروان بارستان بردیم. اما مسلحانه نه تعقیب میکردیم نفر واز میکردیم موتر میبود. موترها را خلیفه ما وحید نام که از میدان شهر میباشه این میبرد سر کوتل در دست نفر 4 میسپرد دیگه پیسه میگیره. په همدې حال کې د نیول شوي غله څخه لاسته راغلی موټر یې هم اصلي څښتن ته وسپارل شو او د دې ترڅنګ د دوهمې امنیتي حوزې د جنایي پیښو سره د مبارزې آمر د خلکو نه غواړي چې خپلو وسایطو ته پاملرنه وکړي. دغه غوښتنه ده او دا مو ورنه امید او ارزو ده چې مجاهدین خپل کوشش کوي، خپل توان کوي تر څو ستاسې مالونه وساتي، تر څو ستاسو حفاظت وکوي. اما تاسې له خپلو موټرو سره بېغوري مه کوئ، تاسې له خپلو موټرو سره له خپلو مالو سره بې احتیاطي مه کوئ. که چېرته تاسې بې احتیاطي کوئ بیا به موږ د داسې پیښو شاهدان واوسو. او که تاسې له خپل موټر سره احتیاط وکوئ، بې سرنوشته یې پرې نه دی، بې پارکینګ یې ونه دروئ، بیا به انشاءالله داسې ستونزه نه رامنځته کېږي انشاءالله. نام ما اجمل است، باشنده ولسوالی قره‌باغ. میخواستم که بیایم تذکره اولاد خود در چی در کارت پروان در ثبت اول نفوس که عکسای از وارا چنج کنم و عکسایشان در واتساپ کنم. وقتی که موتر خود ساعتای 10:30-11 بجه بود استارت کردم، یک بچه که تفلک بود گفت موتر تا من نگاه میکنم، گفت ایران برد میشون. گفتم بعد چشم میره بگی بشوش و نگاهشم کن. من که رفتم در سایه 20 دقیقه یا 25 دقیقه تال خوردم. پس که آمدم دروازه موترم واز شده بود. دروازه موتر واز شده بود که دویدم دیدم که به حوزه دوم امنیتی ولایت کابل کارمند به نام ذکریا بسیار کلان همکاری کرد و مدیر صاحب جنایی و مدیر صاحب کشف موتر مرا از دست دزدا نجات دادن و موتر گفتن که برام زنگ زدن که بیا موتر طبیعی تسلیم شو. بل ورته هغه کسان چې موټرونه یې ورک شوي هم راغلي دي او د یاد حوزې له منصوبینو مننه کوي چې پر وخت یې د دوی د وسایطو غله پیدا کړي. زموږ یو 2000 ګاډی 2009 ماډل من 5 کابل پلیټ و. نو دا د بارستان څخه د دویمې حوزې مربوط چې کومه کېږي نو هغلته ګاډی په رڼا ورځ باندې نه واخیسته غلو او ګاډی ورک شو. بیا کله موږ بال هغه نه رالو دویمې حوزې ته نو دلته موږ عریضه وکړله، خپل دغه مو وکړه چې داسې اطلاع مو ورکړله. نو بیا دې ځای امنیتي منصوبین چې کوم دي هغوی بیا موږ سره ډېره همکاري وکړله او ډېره منډه یې وکړله. نو تر اوسه پورې موږ ته زنګ ووایه چې موږ کس ګیر کړی ده او تاسې راشئ حوزې ته یې راوغوښتلو. نو انشاءالله چې مجرم ګیر شوی د دوی په هڅو باندې او موږ به ورسره نور دوی وایي چې موږ بعدي اجرات به کوو ورسره، خو فعل حال دپاره مجرم موږ په خپله باندې ولیدو دستګیر شوی ده. انشاءالله چې دې په امید وي چې زموږ نور حق هم موږ ته راکړي او همداسې دوی کامیابي نور هم لا زیاته شي. موضوع مې په هغه کې کارت پروان کې تذکره اخیسته، هغلته یې درولی وه چې الوتلو موټر نه وه. د اسد په 14 تاریخ دا پیښه شوې ده. مربوطه حوزو ته مو هغه ورکړی ده، اطلاع ورکړی ده ټول اسنادونه ترافیکو ته څه وي چې کومه پیښه ورکې ونه شي، کوم بل جریان ونه وړو. دغه ته مو ټولو ته اطلاع ورکړې ده او وروسته ته راته تلیفون راغله چې دغسې هغه تاسې هغه غل مو نیولی ده او موږ د موجوده حکومت د اسلامي امارت څخه دا غواړو چې هغه غل د قانون منګولو ته وسپاري او موږ ته خپل حق راکړي.